बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द बनी हाशम सरा मुकाता और यव ज़ालिमाना लिखना कुरैश चिकला द हबशी न रा वापस शो और पदे खबर पोशल चलता द हबशी बादशाह नजाशी द हज़रत जाफ़र रदी अल्लाह ताला अन्हु और द हग़द रुफ़क़ाओ ढेर अदब और एहतराम और खिदमत तमला व तड़ला। बल तरफ था मक्का मुकर्रमा की हज़रत हमज़ा रदी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु पर इस्लाम मुशर्रफ शुल नो द काफिरानो जोर मात शो और उरस तरबरे द मुसलमानानो तयदाद के इजाफा रातला नो दुई द दिन खिलाफ हर हरबा इस्तेमाल करा हो पकार रा नगला द दिन मुकाबला व नकड़ा। आखिर की दुई टोली कबीले रा गुंड शुई और द बनु हाशम द कबीले सरे द टोल ताल्लुकात द क़ता केदो फैसला उकड़ा। बनु हाशम कबीला द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबीला वा दी व मुआहदा लिखला कि बनु हाशम कबीले सर बसोक निकाम न कई थक रा थक बवर सर सोक न कई दागी मड़ी लबसोक नजी दागी दावत लबसोक न वर्जी पहागी बसोक सन खरसई न बतसा अखली। दा मजमून दायूली का और द काबे दनन राजवड़न का चिपदे बटोल अमल को लिखल मंसूर इब्न इकरमा उखड़ल। मंसूर इब्न इकरमा लिखल ओकड़ा द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोजेज़ा ख़कारशवा पदे वक्त के द गुत शलिशवी टूल उमर लासुन द लिखलो न प्रे वतल। बनु हाशम द अबू तालिब प मशरई शिआबी अबी तालिब के पनावनी वाला टूल रा यौजेश प बनु हाशम और बनुल मुतलिब बाने ढेर तकलीफुन और सख्ताई रागली कसोक मोमिनान ओ द दे कबीले और काफिरान द्वाड़ो दा सख्ताई बर्दाश्त करी। मोमिनान खुद ईमान द वजना और काफिरान द खानदानी और नसबी ताल्लुक़ और रिश्ते द वजना। बनु हाशम के सिर्फ अबू लहब द कुरैश सर मरगर पातिश द्रे काल दा बंदीजुना दा मुकाता द बनु हाशम सर वो चले दा ढेर सख्त कालिफो माशुमान बदल वगे न चगे वहले इस बद खुराक न मिलावे दल तिजारती काफिला ब मक्के मुकर्रमे तरागला अबू तालिब बवरता आवाज़ को गोरे सोक ब बनु हाशम सन खरसई और का खरसवई न पे यो पदरे चंद और सलोर चंद बांधे बे खरसवई। सहाबा किराम बरागल ची बाजार के सवाखरी न दरे चंद और सलोर चंद रेट बाने बे खरसवल अगी सर बदुमर पैसे नवे वापस बशु द बर्दाश्त न बहर वगा तंद पदई रागला खुदा अर्स दे खल को बर्दाश्त को। आखिर के यौसो कसान पैदा शो चिदागी जुलून की नरमी वा आगी वेली तरक में पूरे बदा मंग पलवान और रिश्तेदारान दा से पलवगा तंद की मंग खुद खुरू उसको अदागी बची दी चगी वही दा कम इंसानियत सा दे पेंजो कसो दा मसला राउ चतकड़ा पदे के अबू तालिब रागे अबू तालिब कुरैश तवीली जमा उरारा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही चिकमा मुआहदत तासु लिखले दा सिर्फ द खुदे नुम पके पाते दे नूर टोल खराब शवे दा अजमा उरारा द्रोग न दी वेली
غلطه خبره نه ده کړې. تاسو دا معاهده وګورئ، کعبې کې دننه ځړنده ده. که زما د وراره خبره ټیکي خو دا ظالمانه بندیزونه په مونږ ختم کوي، او که هغه دروغ ویلي نو تاسو ته به حواله کم. چې کله دا معاهده وکتله صرف بسمک اللهم، دی به شروع د دې نه کوله بسمک اللهم، دا پکې پاتې و نو ټول لیکل وینو خوړلي و ختم شوي و. دا اقتصادي بندیزونه ختم شو. په دې درمیان کې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ډېر تنگ شو یو ځلې، او د هجرت اراده یې وکړه، مکې نه وځم حبشې طرف ته ځم. مکې مکرمې نه بهر راووتو، ابن دغینه مخې له ورغی سردارو، او ورته وایي ابو بکر چرته ځې؟ بس وایي ځمه د دې کلي نه وځم. هغه ورته وایي نه ته نشې تللی، ځکه تا کې ډېر ښه صفتونه دي، ستا په شان خلک باید د کلي نه نه وځي او نه یې باید څوک وباسي. ولې؟ ځکه ته صله رحمي کې، د خلکو بوجونه اوچتې، مهمان نوازي کې، د غریبو مددګارې. زه تا ته پناه در کوم، مکې نه مه وځه، تا ته به څوک تکلیف نشي رسولی. ابن دغینه ورسره راغی او په کعبه کې اعلان وکړ چې قریشو ټول سرداران موجود دي، چې ابوبکر ته ما پناه ورکړه څوک هم ورته څه نشي ویلی. قریشو ورته ستا پناه موږ له منظوره ده، خو شرط دا دی به کور کې دننه سبق وایي تلاوت، ځکه بار چې دی تلاوت کوي نو زمونږ ماشومان او ښځې خرابوي. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ زړه کې ډېره نرمي وه، او چې تلاوت به یې کو نو دلکش آواز و، چا به چې اورېده نو زړه به ژړل، او د زړه به هم نه ټینګېده، ژړا به نه ټینګېدله، سترګو نه به اوښکې بهېدې. یو مهیب آواز و، یو پراثره د درد نه ډک آواز و. څه وخت همداسې وشو، کور ته به قریشو دا ښځې او ماشومان ورتلل، او د ده آواز به یې اورېده، او قطار قطار به ولاړو. ابن دغینه ته دا قریشو سرداران راغلل چې ګوره معاهده خو داسې سوې وه پناه چې ابوبکر صدیق به په زوره سبق نه وایي، ده خو په زوره سبق شروع کړی. ابن دغینه ورغی ورته وایي ما خو تا ته پناه درکړې ده په دې چې ته به ښکاره تلاوت نه کې، مونځ به نه کې، دا خو دا تا ته دا جنک ماشومان او زنانه راځي، دا به څنګه شي؟ ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته ستا پناه ما واپس کړه، بس زه د خدای په پناه کې یم، بل چا ته پناه نه وړم. دا یو عجیبه واقعه وه. د دې نه وروسته 10 کال د نبوت راغی، شعب ابي طالب دا اقتصادي بندیزونه او دا سختۍ ختمې شوې. د دې نه 4-5 ورځې وروسته چې دا اقتصادي بندیزونه ختم شو او تکلیف نه مسلمانان راووتل، په دې کال نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ډېره لویه صدمه او غم ورسېده. هغه دا و چې ابو طالب وفات شو. دا د نبوت 10 کالو، دې ته عام الحزن والملال وایي، د غم کال. د ابو طالب وفات خو څه کې د ده د وفات نه 100 ورځې 4-5 ورځې وروسته خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها هم وفات شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم سخت خفه شو. ابو طالب چې کله وفات کېده، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورسره خوا کې ناست، ورته وایي ای تره لا اله الا الله محمد رسول الله، دا راته دی غوږ کې ووایه چې قیامت ورځ د شفاعت وکم چې کلمه یې ویلې وه. بل طرف ته ورسره ابو جهل او عبدالله ابن امیه، عبدالله ابن ابي امیه او نور د کافرانو مشران ناست. هغه ورته پام کوه د پلار نیکه دین پرې نه دی، بیا به خلک خنداګانې کوي او جینکۍ به د په ټپو کې یادوي چې ابو طالب د اور نه وویرېده.
ابو طالب ورته وی وراره دا نشم ویلې علی ملت عبدالمطلب، د عبدالمطلب په ملت یم. بس پمدې کې وفات شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم خفه شو. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ نه روایت ده، هغه وایي چې کله ابو طالب وفات شو ما نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته عرض وکړو چې پیغمبره ستا گمراه تر وفات شوی دی، څه وکړم؟ هغه راته وفرمایل ورشه دفن یې که. ما ورته عرض وکړو چا خو مشرک وفات شوی دی، هغه راته چې ورشه دفن یې که. دا ابو داود شریف حدیث دی او په یو روایت کې راغلی دی چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ د ابو طالب د دفن نه فارغ شو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم خدمت کې حاضر شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل اغتسل، ورشه غسل وکا، غسل وکا. نو ابو طالب د اهل سنت والجماعت دا متفقه عقیده ده چې ابو طالب د کفر په حالت کې مړ شوی دی او اور یې غوره کړی دی په پیغور باندې. او دته یوه قصیده منصوبه ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ویلي دي لولا الملامة هزار مثبت لوجدتنی سمحا بذاک مبینا. که ملامتیا نه وي او د کنځلو ویره نه وي چې خلک به راپسې شاته کنځلې کوي، تا به زه موندلی وی چې ما به ځوانمردي کړې وي او په تا به مې ایمان راوړی وی، خو څه وکړم خلک به راپسې بیا کنځلې کوي. نو اور یې په پیغور غوره که. دا په نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېر سخت وخت و، ځکه ابو طالب د ده شاته ولاړو او ډېره مضبوطه مرسته او مدد یې بهر کې د ده کاو او کور کې خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها وه. نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ډېرو پریشانیو سره مخ شو. دې پریشانیو کې د طایف د سفر اراده وکړه، طایف ته لاړ چې دې خلکو خو قبول نه کړم، شاید چې د طایف والا زما دعوت قبول کی. تا طایف ته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سفر څنګه شوی؟